د موبایل د دې کیمرې په اړه نن یو نوی معلومات تر کوم. دوستانو دا کیمره به تاسو په موبایل کې لازمی استعمالوي، د چش د پاره استعمالوي، تصویران په خیا ویډیوګانې په جوړوي. خو نن چې کومه دا کیمره ده، د دې په باره کې یو نوی چیک نوی معلومات ته بورډ خط لیکلی تاسو یې نسی ویلی، نو د دې کیمرې په مدد سره به تاسو ته خط ستاسو په زبان کې ترانسلیټېږي او تاسو به د هغه خط ګرده معلومات کولی سي. یا تاسو ته یو ناوله د شی په مخه درسي، مثال یو ناوله د بوډي، ناوله د کوکۍ، ناوله د سیزي. د دې کیمرې په مدد سره تاسو کله د کیمرې پر دې سیده کې، یعنی د دې مکمله خط به تاسو ته ترانسلیټي ستاسو په زبان کې پر هغه دا ترنګ ونیسه، د هغه شی مکمله ډیټیل به راباسي، د هغه شی مکمله تصویران چیرې جوړ سوی دی، چا جوړ کړی دی، کله جوړ سوی دی، مکمله تفصیل به تاسو ته درکړي. نو لار صدر مخه به دا را ډاونلوډ وي، څنګه به ډاونلوډ وي؟ ګوګل کروم به خلاص کړي، بیا به په دا سرچ آپشن کې وي ټیکنو پښتو ډاټ کام، تاسو وګورئ. دا چې کوم کلمو والی دا اول اټکل به تاسو خلاصي لر لاندې به ولاړ سي، دلته به دا سرچ کې لینز ولیکي، ال ای ان اس چې وم ولیکي، تاسو ته به داسې انټرفیس خلاصي، دلته به لږ لاندې ولاړ سي، پر دا ډاونلوډ به کلیک کړي، دا به در سره ډاونلوډ کړي. نو چې څنګه تاسو ډاونلوډ کړي، نوره طریقه به وسکو. نو له هغه بعد به دا تاسو خلاص کړي، چې خلاص مو کړي دا رنګه داسې انټرفیس کې به خلاصي، په دې کې اوس تاسو کتلی سي چې دا هر شی معلومات تاسو ځان ته حاصلوئ په یوه سیکنډ کې حاصلولی سي. خو که تاسو ودې ته یو تصویر راپورته کوئ هم، دا داسې لوړ پورته کړي یا پر دا ګیلری آپشن کلیک کا، تصویر ورا پورته کو. خو نه زه دغه د دې یو شی څه تصویر اخم، اوس ګوري لکه دا چې دې زه د دې تصویر اخم، ادا دې ما څنګه پر کلیک کی، نو دای به اوس د دې شی معلومات ما ته راکړي. تاسو ګوري چې دا څو قسمه د دې ما ته راوړه، یعنی اوس د دې زه مثال هوم ورک ته راځم، د کار چې دی ویني دا به بیا دا خلک پر دې غایي چې د دې کم کار دی، کله جوړ سوی دی، شاپینګ چیرې چې رانیسته، شاپینګ یې کې لاغه ځای سې دی، تاته معلومات تر کې چې په دونه پیسو دی، یعنی 7000 روپۍ دا رقم تاسو ګوري. دلته راسه د دې په ټیکس پر دې باندې څه ویل سوي دي، خلکو څه پر ویلي دي، دغه په باره کې یا پر ده څه لیکلي دي، هغه به دی تاته. بیا که چیرې ته دا وغواړې چې دا ترانسلیټ کړي، نو صرف پل پر دا ترانسلیټ کلیک کړه. تاسو وګورئ دا هر څه چې دي، دا تاسو خپل په زبان کې اوس بدلولی سي. دلته انګلیش په اردو ده، دلته که ته پښتو سلیکټ کړې، دی به اوس تاته په پښتو کې کړي. تاسو وګورئ چې په پښتو کې سوه دا تره نور ښه سیټینګونه کې سته. که تاسو غواړئ چې مثال په سرچ کې کم کم ډیزاینونه نور کې سته، هم یې کتلی سي. یا تاسو راځئ مثال کې طور پر یو بل شی دی، تاسو یې ګورئ، مثال کې طور پر اوس دا ګلاس دی، دا تاسو ګورئ، نو سمپل پر دې کلیک کړه، داسې طرح د دې په باره کې به اوس تاته نور ګلاسونه راوړي. تاسو وګورئ ډیره زبردست طریقه ده، یو ډیره خوندوره طریقه ده. تاسو دا ټریک لازمي به استعمال کړئ، که په ویډیو کې انفارمیشن وو ویډیو لایک کړئ او دا ایپ تر سره ډاونلوډ کړئ. له وخت لپاره دا ستاسو په کار درځي، که چیرې پر یو بورډ خط لیکلی وي، دا هغه بورډ به تاسو ته ډیر اسانه خپل په زبان کې اوړي، یا یو بل خط یې هغه به ډیر په اسانه ستاسو په زبان کې اوړي. نو دوستانو که په ویډیو کې انفارمیشن وو، ضرور یې لایک کړئ، در سره شیر یې کړئ. تر بلې ویډیو، د خدای پام.